نوم مې عبدالله احمدزی دی ننګرهار ولایت یم او فلحال کورونه مردان قیمت کې دي کابل کې کرکټ هم دې نه کوو کرکټ خو داسې و چې ما وله کې ټینس بال کوو نو ملګرو مې راته هر وخت ویلې بار و بار به ویلې چې ته بال شروع کړه تا ډېره ښاینده ده ما به ویلې ما یاره اقتصاد هم جوړ نه دی نیک کوو ټینس به هم کله کله شوقي کوو نو دې شیدي سره چې زه مخ شم کله هغه ما ته ویل تا کې ډېر ټیلنټ دی نو ته ډېر نه یو 2 کاله ما سره ځان ایثار کړه نو انشاءالله تا باندې زه ډېر غټ کرکټ کوم نو ټیلنټ خو تا کې خپله دی نور به انشاءالله خواري در سره زه کوم نو همغه و چې ما الحمدلله د افغانستان ټولې لیولې وکړې نو انټر کلب نه چې ما کله شروع کړه ما ته انټر کلب ډېر زیات سخت و نو بیا اول کال باندې ما انټر کلب ګریډ 2 ګریډ 1 3 ډے فرست کلاس لسټه شپږیزه دا ټولې لیولې ما وکړلې خو څه هم شپږیزه کې زه لږ انجري وم اوس الحمدلله بیخي ښه یم اوس 3 ډے مې وکړله اوس 3 ډے کې مې پرفارم هم ښه و 3 ډے کې خو دا اوس 3 ډے لپاره اوله کې خو د ما لپاره ډېره سخته وه ځکه انجري نه بعد راغلم اول 2 میچو کې مې 3 آوټ کړي وو نو خدای سته ډېر خفه وم ما ویلې چې یاره دا خو فسټ کلاس نه پاتې شو بیا خو اخري میچ کې بس الله را باندې پرفارم وکړو اخري میچ کې مې 2 وکټې واخیستې نو 3 میچو کې مې ټوټل 10 آوټ کړو پس بالرانو کې 2 نمبر راغلم نو فسټ کلاس لپاره به تیاري کوو ما کرکټ خپله داسې وایي ما خپله نیولی ده چې کله به انجري سم انجري کې به ما کرکټ کوم نو په ځان به نو ما کرکټ به مې کوو هغه اوس د ما لپاره ډېره سخته شوه بیا اوس الحمدلله په هر شي باندې پوهېږم چې کله لږ انجري مې راباندې راشي بیا بالنګ نه کوم نو یو ښه ټرینر سره یو ښه کوچ نه پوښتنه کوم یو ښه پس بالر نه پوښتنه کوم چې ما کوم ځای کې انجري راغلې ده کوم ځای کې نه ده راغلې نو بیا هغې سره زه ډېر دغه کېږم شخصا زه په خپله درته ووایم چې په دې اکاډمي کې ما ته زنګ راغی د خپل ملي لوبغاړي نوم به یې وانخلم وایي چې د عمان والا آفر ورته کړی و د ما سره کېناسته وایي چې څنګه ده زه به عمان نه کرکټ وکړم ونه کړم ما ورته ویل چې دومره تا سره خواري شوې ده افغانستان ته ضرورت ده یو نوم ویستل د پردي ملک نه او خپل ملک نه ډېره فرق یو ډېره غټه خبره ده چې خپل د افغانستان نه څنګه راشد او نبي دوی نوم ویستی ده چې ته هم داسې نوم وباسې خپل هېواد نه وکړه دا یو افتخار یې افغانانو لپاره والا چې رښتیا خبرې اوله کې خو زموږ غریبي ډېره زیاته وه نو ما به خپله دیډي کوله لاس مزدوري به مې کوله کرکټ ته کورنۍ نه مو تشویقوله ما داسې خاص او نه یې پرېښودم ځکه زموږ غریبي وه وایي ته کار وکړه روزګار وکړه بیا ما ویلې یاره زه کار هم کوم او کرکټ هم کوم ما کرکټ سره ډېر شوق دی بیا چې کله ما هټ بال شروع کړو زه شیر شیري سره مخ شوم هغه ما ته وویلې وایي انشاءالله تاسو ورته نه بېغمه اوسېږئ او زه در باندې کرکټ کوم بس خالي تاسو کورنۍ نه خپلې کورنۍ نه اجازه راواخلئ نو بس همغه و چې شیر شیري زه دغه کړم تشویق کړم او دې ځای ته راورسېدم ما زه چې کله اول کله ګریډ 1 کې رالم ما کور کې وویل چې زه ګریډ 1 کې راغلم ولایتي ته او زه ځم جلال آباد ته میچونو ته او زه غواړم چې دغه وکړم لاړ شم تاسو ما ته اجازه راکوئ نو هغې په ګریډ 1 باندې نه پوهېدل هغې ما ته ویلې چې ته نشي کولی چې لاړ شې او دلته به خپل کاروبار کې نو بیا زه د کور نه په خپل سر راووتم په هغې کال ما ډېر ښه پرفارم هم وکړ بیا چې کله 3 ډے ته رالم بیا مې راباندې کورنۍ هم پوه شوه چې والا د دې هلک کې څه ټیلنټ شته دی نو زما برخه کار به م هغې کوو په ما باندې به کرکټ کوو بس همغه و چې خدای دې ته راورسولم او حمید حسن سره خو ما ډېر لیدلي دي ځکه چې ما یو نیشنل ټیم کیمپ هم وکړ T20 نو دلته په ننګرهار کې و چې هغې کې ما سره د ډېره همکاري مو کړله ډېرې تشویق هم کړم نو هغې کیمپ کې زما رزلټ هم ښه نو بیا هغې نه بعد کیمپونو کې زه اچولم بیا د هغې نه بعد ما ته انجري پیدا شوه بس لږ یو کال ما کرکټ ونه کړ اوس الحمدلله بېرته ښه یم نو کوشش کوم چې بېرته ځان هم مغزي ته والا ما ته خو رښتیا خبرې ما چې کله HPC کې هم په سپیډ کې ټاپ کړو ما ته د عمان ټیم نه آفر وسو یو وار نه 2 وار راته وسو بس ما ورته انکار وکړ نه مال زه خپل افغانستان نه کرکټ کوم چې هر وختي که یو کال بعدي که 2 کاله بعدي که 3 کاله بعدي زه غواړم چې کرکټ وکړم د افغانستان نه وکړم بیا انګلینډ والا راته میسج وکړ ایجنټ نو بیا دغه سو هغه ما ته کرکټ بورډ اجازه رانه کړه ما ته یې ویلې چې موږ تا باندې کرکټ کوو نو کرکټ بورډ نه هم زه ډېر خوشحاله یم نو خدای ښه مې تشویق کوي او ښه کرکټ هم راکوي خو چې کله جوړ وي چې جوړ نه وي انجري نو بیا خو کرکټ نه کېږي
ولا زما د هغې لوبغاړو ته خو دا پیغام دی چې هډبال خو ډېره غټه حوصله غواړي کرکټ نو چې دا چې دی نو دې دپاره به زړه تنګول نه کوئ نو داسې دی چې حوصله پکار ده په 1 کال 2 کالو سره سړی نیشنل ټیم ته نه وځي نو چې څومره خواري پکار یو پلیر ته باید 2 چندې وکړي او خواري ډېره پکار ده زړه تنګول نه دي پکار